بسم الله الرحمن الرحيم اسم سلم ياشتي دي انسانيات او دي سولي بيام رولنكي دي طول سنة او صفت دي هغا الله جل جلاله لپاره دي جده طول و مخلوقات باعلنكي دي هغا بخبل كتابكي فرمايلي إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيّم اجباره حقیقت دا ده چې د میاشتو شمیر له هما غورځي څخه چې الله اسمانونه او زمکه پیدا کړي ده د الله په لیکنه کې همدا دولس دي او له هغه له اول هغه څخه څلور میاشتې حرام دي همدا سم صحیح قانون ده او زګواهی ورکوم چې نشته لائق د عبادت مگر یو الله ده چې حس شريك نلري او زه گو هي ورکوم چې زموږ سردار او نبي محمد صلى الله عليه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دیوي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکی سره د هغه تعبیر دي کوي و بعد د الله تعالی فضل او کرم دی چې په انسانانو باندې هغه ته داسې وختونه برابر کړی چې دې خیر او برکت نډګ دي چې په هغه کې خېګنې زیاتېږي او بدل مېزې دکه چې الله تعالی فرمای وذکرهم بأيام الله اشباره او هغه ته د الهي تاریخ د درس اخستنی ور په خو په اورغلو سره نصيحت وکړه او د دا وختونو له جملې څخه د محرم او یا هم اسپیشل میاشتې دي او د دې په الله تعالى په مبارك مبارک کلام کې په اشاره کړې لکه چې ان عدة الشهور عند الله عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه هرم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم فلا تظلم بهن انفسكم اشباره حقیقت د د ا د چي د مياشتو شمیر له ماغه اور دې څخه چې الله اسمانونه او زمکه پیدا کړي ده د الله په لکه نه کې همدا دولست دي او له هغه څخه څلور مياشتي حرام دي همدا سم صحیح قانون ده نو په دې سلور مياشتو کې پر خپل ځان ظلم مکا وي او د دې ايت تفصيل سره بیان نبي كريم سل... نبي كريم صلی الله علیه و سلم په حجۃ الوداع کې کړي ده د کسرنګ چې فرمایي و حقیقت کې وخت بدل شو لکه څنګه چې هغه ورځ وه چې خدای اسمانونه او زمکه پیدا کړي کال 12 میاشت لري چې دې جملې څخه سلور په ترتیب سره اسپیشیالي یا محرم دي چې هغه ذوالقعده ذوالحجه او د محرم میاشتي او د رجب میاشت هغه میاشت د چې د جمعري او د شعبان میاشت کومه اند کې راځي او دغه اسپیشیالي میاشتي د الله تعالی په نزد باندې ډېر لوړ مقام او منزلت لري نو د هم دې عظمت او حرمت او احترام لپاره د محرم میاشتو په نوم یاد شي وي دي نو د هم دې لپاره شریعت په دې میاشتو کې قتل او قتال او ویجړې حرام ګرځولې دي او په ډېر سخت ټکو ټکوې غندنه کړي ده لکه څنګه چې الله تعالی فرمایلی یسئلونک ان شهر حرام قتال فيه قتال فيه كبير اجبار خلق استاسخه پختنه کوي چې د چهو حرام میاشت کې جنگی دل څنګه دي ورته وایا په دې کې جنگ کول ډیر بد دي د غیصې له میاشتې د انسانيت او د سولي د پیغام لیک دونکو د ټول بشريت لپاره دی ځکه چې اسلام ټول د سولي دین دی او سلام الله تعالی دونوونو د جمله لك الله تعالی فرمای والله الذي لا اله الا هو وإلا هو الملك القدوس السلام لك الله تعالی فرمي والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام إجباره الله اغزاد دي چله هاغا برتا هيس معبود نشتا اغه بچا ډیر پاک د ټولو <سؤال> ايبونو څخه سالم ده او زمونږ ګران پیغمبر صل الله علیه و سلم رسول او د رحمت نبی ده لکه چې الله تعالی فرمای کما ارسلنا ک الا رحمتا للعالمین اجبار ا محمده مونږ چې ټوله ګلې دا په اصل کې د نړۍ والو په باب زمونږ رحمت ده مونږ د ټولو مخلوقات لپاره ته رحمت لګلې او زموږ د نبی صلی الله علیه و سلم د دعا او د جملې څخه چې هر لمنندنه ورسته بای کوله داوه اللهم انت السلام و منك السلام تبارکتا یا ذل جلال والاکرام اسلام هیڅ کله مينتویونی او د قتل لپاره حسن نه کوي بلکې د هغه څخه مننه کوي په هر طریقې چې وي او کوخخ کوي چې ټول راهما ستشي په هره طریقه او وسيله چوي او په سولي باندې ټینګار کوي لکه چې الله تعالی فرمای او ان جنحو للسلمي فجنح لها وتوکل على الله انه هو السميع العليم اجبار اي پیغمبره کله خوند د روغي جوړې خاطم اعلان ولري نو ته هم د هغه لپاره د هغه لپاره تیار اوسه او پر الله توکل وکړه په یقیني ډول اماړه هر څه اورودن کې او کو هر څه پوهي دن کې پو پو ده او نبی او نبی کریم صل الله علیه وسلم فرمای د تخمن ثره د مقابله نو مقابله هلي مکوه او خدای د خیر غختنه کوه نو کور سره مخامخ شي نو صبر وکړه او د اسلام رسالت د اصول او مینی پیغام ده او هدف او موخه د بشريت ارامي او سکالیدا لکه چې الله تعالی فرمای يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله خبير ان الله عليم خبير إِجْبَارًا اي خلق منتاسي ليونرنا او يبي خزي ساخ پیدا كري او بيام تاس قومنا او قبلي أُغرزولي أو ترسو يو او بيجني. و حقیقت کې د الله په وړاندې استاسي څخه تر ټولو زیات عزت من هغه سوک ده چې پتاسي کې تر ټولو زیات پر هڅګاروي په باوري ډول الله کو هر څه په دې دن کې او با خبر ده ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره ده چې د ټولو مخلوقات په لون کې ده او زگو هی ور کوم چې نيشتلایک د عبادت مګر یو الله دې چې هیڅ شریک نه لري او زگو هی ور کوم چې زموږ سردار او نبی محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم د الله جل جل له بنده او رسول دې درود سلام او برکت دیوي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې پنيکي پو سره د هغه ته ابيداري کوي د اسپیشل میاشتو درانه وې په دې کېږي چې هر ډول ترهګري او افراطیت څخه ډډه وکړو او د په ګناه خلقو مينته یوولو او د هغوی ترور کولو څخه ډډه وشي او لکه څنګه چې الله تعالی موږ نه غواړي چې په دغه اسپیشل میاشتو کې ډېر عبادت تر سره کړو او دغه میاشتې په عبادت او د نفس په پاکولو کې ډېر کړو لکه چې الله تعالی فرمایي وافعلوا الخير لعلكم تفلحون اشباره او خيچاري سرتره سرته او سره وي خايچه براي در پبر خشي لکه څنګه چې ابي كريم صلى الله عليه وسلم هم په دي حق له فرمي دي مبارک مياشتو سخروجا 19 او پريګ ده دي مبارک مياشتو سخروجا 19 او پريګ ده دي مبارک مياشتو سخروجا 19 او پريګ ده او دغه اسپېشل میاشتو د چم لیساخه او هم د رجب میاشته او رجب د ترجیب څخه اخیسل شوی چې د تعظیم معنا ور کوي او عربانو د میاشت د عصم پونوم یاد کړي ده ځکه چې دوی په دې میاشت کې د جنگ او جکړې غک نه اوري او د میاشت د نبی کریم صلی الله علیه و سلم اسراء او میراج او د میراج شپې لک دن کې میاشت او د میاشت د خیر او برکت دغه غونو د میاشتو خلیدا لا کسرنګ چې ابو بکر الوراق البلخي رحمت الله ویل دي رجب د کخ کولو میاشت شعبان د کخت لپاره د اوغو ور کولو میاشت روجا د حاصلاتو د راتولو میاشت سمره خسته دي چې دغه اسپیشل میاشت دی د الله جل جلاله په اطاعت کې د اسمو کې پجوړولو د کار په بشپړولو او د نیکو کارونو په زیاتوالي خوړه ورکول او ورکول خوړه ورکول د همدردی او شفقت روهیه خو پراول سره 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 تیرکړو خوړه ورکول د همدردی او شفقت روهیه خو پراول سره سره تیرکړو لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی الله تر ټولو هغه څوک خوخوي چې خلکو تې ګټه رچیږي او دی الله, تل... الله تعالی تر ټول خخ او غره اعمال دادي چې یو مسلمان ته خوخي ورکړي او د هغې څخه غم او استنزي لریک ليري... لریکول ليري... دي او دا غې د پور ان د پور څخه تیری دل دي او د هغې څخه د لوګي د ریکول او د خپل ضرور حاجت پوره کول تر هغه غره دي غره دي چې د دغه جمعې اتکاف وشي او دغه جمعات مقصد د مدینه جمعات اعتکاف د یوم یشل لپاره ده او څوک چې خپل غوسه کبو کړي او الله به د قیامت پورز دغه زړه لقینات څخه ټکړي او څوک چې د خپل حاجت خپل محتاج ورور سره تر هغه وخت ته ولاړ شي چې د هغه ارتيای پوره کړي نو الله تعالی به د هغه قدمونه د قیامت پورز ثابته کړي په هغه ورځ چې قدمونه رپیږي یا الله ته مونږ ته د رجب او شعبان میاشت مبارکي کړې او مونږ دروځي مبارکي میاشت ته اورا سوې والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته